سورہ الحمزہ خلاصہ دا سورہ اولا مسئلہ خدا چی او سڑے صرف دا مال او دنیا حرص اغسطے دکی دو عیبونی او اگا دو عیبون دا چی دے پا مخم خلق ذلیلی اپو شیشاور پسی ہم بدی خبری گئی دار دے عیب او ایماندار سکر سویل نشی ایماندار نمخامخم خلق ذلیلی مخبان رسوا کئی او پسی شام خلق پسی لگی خلق مسخری وڑا ہوئی ما اللہ تعالیٰ اقتدار دین او کجی دا سڑے خلاق he is totally perished تے تباہ دے او بلا مسئلہ چی دا مال جمع کون کے پدی خام خیال آئی کے دے چی مال زماد ہمیشہ گئے ذریعہ جوڑے دے مال زمانت تر دے چی دا دنیا کی فارے ودے ناخر کے اللہ تعالیٰ وارننگ ورکو جنا دا سڑی انجام جہنم دے ویل حلاکت دے لکل حمزت دا پارد حراکت حمزت چی دے غیبت کئی حمزہ مانا غیبت کے ان کے غیبت کے ان کے دا چی سڑے نہیں موجود ہو ورپسی دے لگیا اس پر کی خبر کی حمزہ او دین لومزہ او آکس چی ذلیل ان کے خلقلا مخ پا مخ باندے ذلیل ان کے خلقلا مخ پا مخ باندے دا یو ترجمہ نو دا غیبت والا دے ذلیلی سڑے شا پشا تیچ لگیا دے سڑی پسیں سکے ذلیلی شا پشا او لومزہ چی مخ پا مخ دا سڑی تا برس پیری خبری کئی او دا سڑے ورطا سویلے دکنی چی غریبی کمزور ہے خبر دین کرال دا یوا دوی مانا ویل لکل حلاکت دے لکل حمزت دا پارا دا حراکت حمزت چی آگا چغلی کون کے دے سلانڈر روی ہوتا حمزہ مانا سلانڈر روی تو ہوئی چی مثلا دلتا ما ہوتا سا خبر ہوکلا ایو کس دلتا نپاسی دو لڑ متعلقہ شخص تے پتہ عجیب باری او قاضی سے بلتا الکاٹا کو منگا ہوئی یعنی منگا غلطی ہوکلا منگا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی تو خدا غیر پاس دویمہ غلطی چی دا خبر دلتا ناخلی او التے اوڑی دین دشمنی جوڑے صحیح سلانڈرنگ در حقیقت دا شیطان کار بھی سلانڈرنگ در حقیقت در اغتی لے لگئی منگا دے اوڑ لگئی ایسے دے اوڑ لگئی حمالت الحطب ہوئی ہوتا دا ابو لہب فضلت اللہ تعالی حمالت الحطب ہوئی حمالت الحطب مانا کہ بس خشاک ورطا رخپلی چرتا چلو اور لگوٹ سے کی بس در ورطا اور لگئی چی دشمنی پیدا کی در ندیتا ہوئی حمزہ سوئی ورطا حمزہ و پیغمبر اسلام حدیث کی ہوئی لا یدخل الجنت قطاتن چوق الخور سوی جنت تتل صحیح ندانا چی پارے اور بنزی کچھ چیزیں ترقیب والا بیڑا کر گڑی نو صحیح شو چې تا د یار امي تو ګونه کړی دي الته یو دشمنی جوړ کړه دی بل دشمنی جوړ کړه دی بل نو شریعت اسلامي اول خدا کنټرول کوي چې څوک دې محفل کې موجود نه لري داغه متعلق دا خبره مکه و چا په بد بني ایوندو کا ډیفیکټ هغه کې دیو کا ډیفیکټ تا ها ټیک ته مخ ورته وای چې دا ستا فالټ دا غلطی دا ناروا ته ولې کې صحیح څنګه نشته او دا آیت لګیا انصار احمد دا سړي بسړې فلان فلان نه دې مقصد چې نثار احمد وی یا خو خپل ډیفنس وکړي چې دا اختلاف غلط ده دا تاسو د امام متعلق خبر راغلی دا اختلاف چې هغه نشته نو خو ډیفنس نه کوي ممکن نه دا خبره غلط وي خو لګاره موږ پروپاګیټ کوو نو چې هغه څو د ډیفنس موقع ته راځي دا بسلو کسانو ته خبر رسیدلی د دې وجه شریعت اسلامي مکه ودا غیبت مکه وا چې څو پورې هغه سره موجود نه ده خبر دین کې راځي اوس بل فرض ما اوه حیات ده چې نثار احمد اوس حیات باندې سنډاخ پای خره چې د وزن روان شي او بیا تل سره احمد په پدر حادثه سره متعلق شوی د سلانډرینګ به د اغینه ډبل ګناه ده دا اغین ذکر دې په پس منظر کې په زماو د نثار احمد دشمنی جوړ شي خبر دین کړه نو د سلانډرینګ دیو چې پیغمبر اسلام فرمایي دا هغه ځان کنټرول کړی چې ټیک ته خطا وشو څه خطا وشو یا ممکن ده بعض اوقات خطا نه خو چې په دې محفل کې ځکه ما خبره کوم کانټیکست به جدا وي خو چې حیات وړي نو کانټیکست ټوټل بدل شي صحیح بعض اوقات خبره ستد یو ځای بل ځای ته روایت کې خبره د یو ځای بل ځای ته روایت کې کا یعنی تا دا اسلوب بدل کړ نو مفهوم بالکل خبره بدل شي صحیح شو لکه دې وګوره زوام حاجی عبدالغنی دا غبط سو وای صحیح اوس دې سو وای زما په نسبانه معنا سره یعنی هغه څومره خسړې دا هغه د خسړې په بس وای صحیح اداین کې دې شي څومره ناکاره سره دې دا هغه د بد سړې ته بس وای اوس لفظ کوم دا یو دی اوس پته بلګي چې حیات دا خبره په کوم انداز باندې الته نه راځي
خبر دین کرا نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې کبل فرض یو خبره په یو مجلس کې شوی دا نو ته پیغمبر وي المجالس بالامانه، المجالس بالامانه، د مجلس تقاضا ده چې د مجلس خبره مجلس والو سره امانت، مجلس خبره مجلس یعنی بعض اوقات مونږ لطیفه وایو او د لطیفه دا مقصد خو نه دی چې هغه د شیخ الله خان دی لګي قاضي دې بیا درس کې او داسې لطیفه ویل فلانه فلان اوسه کو د کانټیکټ نه خبره خدا قاضي داسې خبره وکړي مونږ خو دې خطر نه ده صحیح. نو پیغمبر اسلام دا خبرو په حواله المجالس بالامانه، بل ډېر خبره داسې د مجلس امانت وي، د مجلس نه بهر بل ځای کول د هغه خیانت کول، مجلس نه بهر ور پیغمبر اسلام اخلاقی اعتبار سره معاشره څومره کنټرول ساتي، څومره کنټرول او محفوظ ساتي چې شر جوړ نشي. المجالس بالامانه الا في عرض امرئ مسلم او دم امرئ مسلم او مال امرئ مسلم. ها البته کوس خبره په مجلس کې دال شي خدای دې نه کی خدای دې نه کی خدای دې نه کی چې ما دې عجب الباری او نثار احمد ته وي یار زما اراده ده دا حیات دې دال کې د باندې د صبح یو شپږ ګولای سرور غواړم صحیح. اوس دا مجالس بالامانه نه کته شوري په دې چیرې دا دې سي غپ نه لګي دې خبره کې سیریس دي دې خبره کې چې مدلته بیا دا حدیث نه اپلای کیږي چې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ایکسپشن کړی د تری شنو ها کله مجلس کې دا خبره شوی چې هغه یو مسلمان رور د ژوند لپاره خطرې، یو داغه د پراپرټي لپاره خطرې، دوا داغه د عزت لپاره خطرې، نو باید چې بیا تلار شي. ها البته اسلوب ولا قوم دي جیسے آیات لوگوں نے احتیاط خشیر حالات دا سے خندی ہے جانے کو حالات تھی اور باعث ابتدا سے یعنی نیم لشپی وقت کے آفا دیکھا نگر بھی فلان دی سر خبر دین کرا نا یعنی اسلوب دا سے نا چاہیا تھا تب پہلا تعلیم سے پہلے پکوڑا سڑو اس ماں بات کی اپنا کو نہیں بٹو پکڑا سیدھا چیز ہوتا تڑے ویل لکل حمزت اللمزہ حلاکت دے ہر حمزہ لمزہ دے پار الذي دعا قصد جمع مالا چی جمع کرے دے مال وغددو اشمار لے دے جمع کرے دے اشمار یعنی مانا دارا چی دے پا کاؤنٹنگ باری دیر خوشحالی کی چی کریڈٹ سو رشا کریڈٹ سو رشا یا بیلنس سو رشا وغددو مانا دارا چی دے جمع کرے دے مال او بیلنس کئی روزانہ بیلنس مولی چی بیلنس بارا لار کلارنا یحسب دے خیال کئی ان مالو چی مال دو اخلدہو دلے خلودو ہمیشگی ورکڑے دا تارا دا مال دلے جوند ورکڑے دا کلا خطعنا لینبذن فی الخطمت دے با یقینا غرزول شی فی الخطمت دا حتم یحتمو مانا دادا چی اوشیل دا سی سکور کی چارے زرے دشی چارے زرے دشی نو حتما اللہ وی دا جہنم اگا اور دا سے جسرے رضا رضا کئی لینبذن دے بغرزول شی فی الحتمت پاغر رضا کون کی اور کی وما ادراکا اتسشی خبر کرے مل حتما چی سشی دے رضا کون کی اور نار اللہ اگا دا خدای اور دے نار اللہ ند سٹیل مل اور دے نار اللہ ند شوگر مل اور دے نار اللہ ند ٹاماہاک بم اور دے نار اللہ ند پیٹرول پمپ سوزے دو اور دے ند امریکی دے زنگل سوزے دو اور دے نار اللہ اول د خدای اور دے نو بس دا یو لفظ کافی دے داغی دا عظمت تپارا اللہ تعالیٰ ویرہ دنیا اور نہ دے ڈونٹ تھنک اباؤٹ دیٹ فائر دیٹ از جسٹ لائک دی فائر آف دس ورلڈ نار اللہ دا خدای اور دے نار اللہ اگا اور دا خدای دے الموقدہ او بل شوے دے الموقدہ او بل شوے دے نو اس دنیا کے مکمور چی نو بل شوے تبھی خواتا اور ہوئے صحیح نو دے مانا در چی الموقدہ او بل شوه دے نو بل شوه دے بحیثو لا تطفع قطو چی بل شوه دے کمی رضی نو بیا مر شوه دے یعنی دا سی بل شوه دنیا اور کو بلم شی مرم شی خو اللہ تعالیٰ وی دا ما والا کم اور چی دے شکر بل شوه دے دے بیا مر شوه ندے انبم لی نار اللہ الموقدہ اللتی دا آغور دے تطلعو چی دے براخیجی و اثر بکی علی الافعدہ پزرون بانے ڈائریک دے اور اثر دنیا دا نور اورون اثر پسیمان بدم یڑم دے ضرورت خو اثر دیر لیٹ سی صحیح چی سرمن اس وزی نو چونکہ ضرورت پروٹیکشن بیا دا بیکٹیریا دا وائرس نمیت کی نو بس اثرے مرسی سے کتن نکم آدھائی رئیسہ کی دی لکہ تو کلا مثال لکھو سیف اللہ خان تا مثال یاد کرے کنا جو سنت دا رسول پاک تی صلی اللہ علیہ وسلم دا دے آغا اہمیت خنشتے لکہ دا فرض و دا واجب
د دې اهمیت خو نشته لکه د فرض او واجب. مثال داسې دی لکه د انساني بدن سرمن د دې هغه اهمیت خو نشته لکه د دل، د دماغ، د کډنی او د لیور. دغه وعده رئیسنی زړه، دماغ، کډنی او لیور دی باندې ژوند ډیپند کوي. څه پکې ځل نو دا سرمن خو دومره اهمیت نه لري لکه هغه څه خو که یو سړی خدای مکه په اور کې اوسوي سرمن یې صرف سوځېدلی ده، دنه کډنی ته اثر نه دی رسېدلی، دل دماغ ته اثر نه دی رسېدلی، خو چې سکن یې برن شوی دی نو دی ورته ویل درجه اول برنینګ. څه ورته فرسٹ ډګري برنینګ. نو فرسٹ ډګري برنینګ کې نو ته ډاکټر ته وایه چې زړه هغه نه زړه ټیک دی، دماغ ټیک دی، کډنی فلان بچ کېدل امپاسبل. نو ولې د سکن خو هغه اهمیت نشته کوم چې دغه اندامونه دي هغه دا ټیک ده، خو دغه سکن د چې هغه اهم ځایونه پروټیکشن کوو او سیدا پاتې نشه پروټیکشن ختم شو، سیدا پاتې نشه پروټیکشن بهر کو هزارها وایرس دي، هزارها بکټیریا ده، د سکن دغه پروټیکشن کوي. د سکن میات کېسته نه هغه جو سره صاحب هغه ځایونه باندې حمله کوي، رسول الله صلی الله علیه بند سره بیا پاتې کېده بغیر دغه کیفیت تر پیغمبر د سنتو علیه الصلوات دا ځان تر دې دا مثال ډیر اهم ده. نار الله الموقدا التي تطلع على الافئده، دا هغه اور دی چې اثر کوي على الافئده په زړه باندې ډایرکټ. انها غنی موصدا، دا اور په دوی باندې مؤصدتن. د مؤصده معنا ده چې د چاپیر نه پر ملحق شوی دی، به د لاندې نه د باندې نه به مخ نه به شان نه به هیڅ طرف نه به ګس طرف نه به د شپږو طرف نه به اور بلیږي. الله دې معافي وکړي. انها غنی موصده فی عمد ممددا، فی عمد ممددا. ادا خلق به پراته اوس کله خو سره دا سوچ کوي چې جیل کې هوا چنو خو فرار وکړو کنه سبو کوم فرار بتن. الله تعالی فرمای فی عمد، عمد فضل کوئی پیلر ہوتا یا ستن ہوتا یا دا فینس نی فینس. نو الله تعالی فرمای فی عمد ممددا، هغه په داسې ستنو کې بسړی را بند وي، یعنی په داسې پیلر او فینس کې بسړی را بند وي چې د هغه د هایټ پته نه لګي، سړی به جم کې او فرار وکړي. صحیح نو د فرار لارې هم بند کړو. خلاصه صورت چې هلاکت د هغه سړي لپاره چې د دنیا حرص غسته ده او انسانان ذلیلای، د دنیا حرص غسته ده او انسانان ذلیلای او انجام کاری د جهنم اور دی. الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام علی رسول محمد و علی اصحابه اجمعین. اللهم ربنا ارحمنا بالقران لما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واسقنا تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير حافظا.